CoinMarketCap.com ته براشي کوینز ته په دې باندې کلیک کوم هغه وایټ پیپر ده وایټ پیپر دا ټیکنیکل ډاکومنٹ دی بسم الله الرحمن الرحیم په تیر ویډیو کې موږ تاسو د کرپټو کرنسی د باره کې خبرې کړې وې چې کرپټو کرنسی کوم څه کار کوي په کوم بنیاد باندې کار کوي په همدې نه مخکې په دې ویډیو کې موږ تاسو خبرې کړې وې د کوینز د اخیستلو نه مخکې باید موږ تاسو څه وکړو څه وګورو د هغې نه بعد به موږ په کوین باندې سرمایه‌ګذاري وکړو او څه سره چک کړو چې موږ په هغې کوین باندې سرمایه‌ګذاري وکړو ما تاسو ته په دې باره کې یو ټاپک باندې لږه شارټ ویډیو جوړه کړې وه راځو په دې ویډیو کې به زه تاسو سره په پوره ډیټیل سره خبرې کوم چې د کوینز د اخیستلو نه مخکې باید تاسو څه وکړئ صحیح شو دلته براوزر ته راځم د هر کوینز د اخیستلو نه مخکې باید تاسو یو ویب سایټ درته یادوم چې هغې ته باید تاسو راشئ صحیح شو CoinMarketCap ته به راشئ او دې ځای نه چې کوم دی تاسو ته دا ویب سایټ خلاص شي صحیح ده چې کله تاسو دا ویب سایټ خلاص شو نو دا ګورو دي کې مختلف په زرهاو کوینز دي دلته ګوره کرپټوز چې کوم دي 2.2 میلیون کرپټو دي ایکسچینجز چې کوم دي لکه د باینانس شو دا ایکسچینجز چې 230 ایکسچینجز دي شپږ ټریلیون چې کوم دي دا د کرپټو مارکیټ کیپ ته همداسې چې کوم دی 24 اول والیوم چې کوم دی 2.4 یا 4 بلین ډالر چې کوم دي دا د کرپټو والیوم ده صحیح شو نو دا د کرپټو کرنسی باره کې یو داسې ویب سایټ ته چې ډېر مجهز او پوره معلومات تاسو درکوي دې ته کوین مارکیټ کیپ وایي کوین مارکیټ کیپ د استعمال نه مخکې تاسو باید دلته لاګ ان شئ او خپل اکاونټ پکې جوړ کړئ تاسو کنټینیو وذ ګوګل اکاونټ لرئ نو ګوګل نه به ته ځان لاګ ان کړئ صحیح شو کله مو چې پکې د ځان لپاره اکاونټ جوړ کو او تاسو پکې لاګ ان شئ نو بیا تاسو ته داسې صفحه درکړي صحیح شو دلته راځو مختلف خبرې دي په کوین مارکیټ کیپ کې کرپټو کرنسیز باره کې خبرې کوي یا ایکسچینجز باره کې خبرې کوي همداسې کمیونټي باره کې خبرې کوي پروډکټس باره کې خبرې کوي دې کې د خدای ویډیوګانې جوړېږي صحیح ده خو نن راځم زه تاسو ته د کرپټو کرنسي باره کې خبرې کوم چې یو کوینز به تاسو څنګه سرچ کوئ زه راځم لومړی ورته یم چې ما ته رینکینګز کوین راکړه چې کوم په 100 بهترین 100 کوین دي د کوین مارکیټ کیپ د ډیټا د لحاظه یا د کوین مارکیټ کیپ د لحاظه په دې کې چې کوم دی نوم یې بیټ کوین ده سمبول بي ټي سي دی پرایز چې کوم دی 1.255.50 ډالر ده اورز چې کوم دی 1 اورز کې 0.15% خطر ده او 14 اور چې کوم دی 14% خطري او ورځو کې چې کوم دی دا 3.29% راولیدل دي مارکیټ کیپ چې کوم دی دا د خدای ډیر ده او 24 اور ولیم هم ډیر ده څه شو نو دا خو یو کوینز شو یو خبر یاد لرئ چې تاسو به هیڅ کله سرمایه‌ګذاري په هغه کوینز باندې نه کوئ کوم چې ډېر وروسته پاتې تاسو باید په دې ټاپ 10 یا ټاپ 10 نه خوا لاړ نشئ صحیح ده ټاپ 10 کې چې کوم کوینز راځي په دې باندې سرمایه‌ګذاري وکړئ او دې نه مخکې خوا مزه صحیح ده زه راځم د کوینز باره کې زه تاسو ته پوره معلومات او ډیټیل څنګه راوباسئ څنګه به هغه چې کوئ د هغې باره کې زه تاسو درکوم فار ایگزامپل زه دا پی پی کوینز ته په دې باندې زه کلیک کوم او راځو تاسو د دې ځنه چارټس هم کتلی شئ چې دا کوم چارټ لري د دې چارټس تاسو هم انالیسس کولی شئ او بل خبر دا ده چې تر ټولو مهمه خبر دا ده د پی پی کوینز ته چې تاسو د ویب سایټ سوشل میډیا ویب سایټ لینکس هم کتلی شئ تاسو باید د دې سوشل میډیا فالو کړئ چې دا په سوشل میډیا باندې فعال دي که نه دي احیانا که دوی چېرې فعال نه وو نو د دوی بیا تښتېدو چانس ډېر زیات دی زه یو بل کوینز خلاصوم چې په هغې کې مونږ سره وایټ پیپر وي ایتریمز ته راځم ایتریمز چې تر بیټکوین پسې وروسته دویم مشهور کوینز ته او 2906 ډالر قیمت لري اوس هم په ډېر دا ځل ډېر ښکته راغلی ده ځکه دا 3.5 ډالرو ته ختلی و د دې چې کوم دی مهم او تر ټولو نه ضروري شی چې کوم دی هغه وایټ پیپر ده وایټ پیپر دا ټیکنیکل ډاکومنٹ دی هغه ډاکومنٹ دی د کوم د لحاظه چې دوی دا کوینز جوړ کړی ده او په څه لحاظه جوړ کړی ده ولې جوړ کړی ده دا ټولې خبرې چې کوم دي په دې وایټ پیپر کې لیکل شوي د دې لوستل به لږ پیچلې وي لږ به سخت وي دا تاسو لپاره ډېر مهم ده او تاسو له دې څخه ډېر څه یادولی شئ صحیح ده دا همداسې ویب سایټ هم چیک کولی شئ چې ایتریم کوم ډول ویب سایټ لري دا دې ویب سایټ څنګه کار کوي صحیح ده نو تاسو دې په یو دلته کلیک کوئ او
دوه ویب سایټ لري دا یو په یو وسره چک کولای شي. ګوري د دې ویب سایټ په کومه نمونه جوړ شوی ده څنګه کار کوي او څومره دوی خواري کړې ده نو دا هر څه به تاسو چک کوئ د ځان نه په دې کې ډالر نه بندوئ صحیح ده او نه خپلې پیسې داسې سپکې د لاسه ورکوئ ځکه چې دا خو ستاسو ډالر دي ستاسو سرمایه ده نو دا ټولې به تاسو مطالعه کوئ. یو شخص وایي زه خو په دې نه پوهېږم چې کله تاسو پنځه شپږ اتلس دانې مطالعه کړئ نو وروسته بیا خپله ستاسو ذهن رسي. همداسې چې کوم دا سوشل لینکس دي سوشل لینکس کې چې کوم دي ټویټر دا ریډیټ ته او چیټ ته څه شو ټویټر چې کوم دی په کرپټو کرنسي کې ټویټر ډېر زیات استفاده کېږي. نو دلته تاسو راځئ ټویټر ته چې په دې باندې څومره 3.3 میلیون فالوورز لري څه شو ایتریم چې کوم دا ډېر زیات فالوورز لري او ډېر مشهور کوینز د بیټ کوین پسې دویم ده. نو دلته دوی خپل نیوز خپروي خلک لاندې پې خپلې کمنټې ورکوي. نو دا زموږ ویډیو انشاءالله د کوین مارکیټ کیپ کې به نور ویډیوګانې هم جوړوم په دې کې به تاسو ته دا ټول فیچرز او خصوصیات تشریح کوم. تر بلې ویډیو د لوی خدای په امان.